نن په دې خبره کوو چې څنګه د خلکو د خوښې او زړه راښکونکی شخصیت جوړېدلی شو. ځینې وړاندیزونه دي دلته ما راټول کړي دي او غواړم چې تاسو سره هم شریک کړم. تر ټولو مهم مسله دا ده چې تاسې بېلابېل ذوقونه او علاقې زده کړئ. د دې مهارت زده کولو سره به تاسې وکولی شئ چې د مختلفو ذوقونو او علاقې لرونکو خلکو سره ښه ناسته پاسته وکړای شئ. دویم، ګڼ هنرونه او فنون زده کړئ. میوزیک واورئ، مختلف میوزیکونه، لیکنې او ادبیاتو کې ځان پیاوړی وښیئ. دغه راز په ورزش او لوبو کې هم خپل مهارت برجسته کړئ، ځکه په دې مهارت سره تاسې ته هغه خلک چې له ګڼو هنرونو سره یا علاقه لري یا یې زده دي او همدارنګه فنون، لیکنې، شعر او شاعري، ورزش، دوی تاسې سره زړه نیسي او تاسې سره غواړي نږدې پاتې سي او تاسې ورته یو ډېر مهم څوک ښکارئ. دریم، له نورو سره رښتینې او له زړه نه علاقه وښیئ. دا هغه دی چې د صداقت مسئله کې تاسې هر تعامل چې لرئ، هر خبره چې کوئ، هر فعل چې ترسره کوئ او هر کړنې چې ترسره کوئ، دا له زړه کوئ، په رښتینې معنا یې کوئ او دا نورو ته ښکاري. که چېرته تاسې خدای مکړه په اړیکو کې تمثیل وکړئ، خلکو ته معلومیږي چې تاسې تمثیل کوونکي یاست او د اوږدمهال لپاره در سره نه پاتې کیږي. کیدای شي د خپلو څو شیبو ښې تېرولو لپاره در سره پاتې سي، اما د اوږدمهال لپاره در سره نه پاتې کیږي. نو ځکه تاسې ټولې اړیکې له زړه پالئ، تر څو هغوی هم درته د یوه ښه او زړور انسان په توګه ښکاره سي او درته فکر وکړي او وانګیري چې تاسې ورسره ډېره علاقه لرئ. څلورم، لوستل وکړئ. کله چې تاسې نور خلک وګوري چې په لوست اخته یاست، مختلف علوم لولئ، د مختلفو پوهو ترلاسه کولو په تکل یاست، هغوی هم کوشش کوي چې تاسې سره نږدې پاتې شي، تر څو که ځینې مسایل، ځینې معلومات دوی سره هم شریک کړئ. ځکه د هر انسان لیوالتیا دا وي چې له نوو مسایلو، ښو بهترینو علمي مسایلو څخه خبر شي. نو په دې خبره به هم تاسې سره هغوی زړه ونیسي او تاسې ته به راشي او در سره به کینی. دا ستاسې په هغه مثبت شخصیت دلالت کوي چې تاسې په دغه مهارت سره نورو ته ښه یاست. پنځم، له روانو حالاتو وضعیت څخه کوشش وکړئ چې زر خبر شئ. ټولو مسایلو کې تاسې کافي پوهه ترلاسه کړئ. لږ تر لږه ورځني مسایل وڅارئ، سیاسي مسایل په هیواد کې، د دننه مسایل، دغه راز د سیمې د تحولات مهم مسایل کله چې بحث کیږي او په هغې کې تاسې ګډون وکړئ، برخه واخلئ. خلک فکر کوي چې تاسې ډېر آګاه یاست او په همدې خاطر به هغوی ته تاسې یو په زړه پورې شخصیت ښکاره شي او هغوی به کوشش وکړي چې ستاسې تر څنګ کیني او ستاسې سره د ملګرتیا لاره غوره کړي. شپږم، خپل نظریات او مفکورې مو تشریح او خلکو ته واورئ. دا مهمه ده چې تاسې په څه پوهیږئ. دا مهمه ده چې تاسې په کومې عقیدې یاست. کله چې ضرورت و ستاسو د خبرو، په واضح ډول خبرې وکړئ، بحث وکړئ، او کله چې ضرورت و چې تاسې ته باید یو څوک خبرې وکړي، غوږ ورته ونیسئ، په کافي معنا باندې هغوی واورئ، ځکه د هغوی انګېرنې، عقیدې، فکرونه مهم دي چې او دا په دې دلالت کوي چې کله تاسې د هغوی مسایل واورئ، هغوی فکر کوي چې تاسو یو ښه اورېدونکي یاست، نو ځکه به کوشش وکړي چې تاسو سره یوه ښه اړیکه غوره کړي او ښه ډېر در سره کیني او پاتې سي در سره. اووم، ښه ویناوال او ښې خبرې کوونکي واوسئ. لکه څنګه چې مې مخکې وویل، په دغه پوینټ باندې تاسې خلک خوښوي او در څخه اغېزمن کیږي. د نړۍ اکثره مشران او خلک د ښو خبرو ویناو له امله د خلکو په زړونو کې ځای نیولی ده. خبرې دي چې د یو انسان شخصیت هر ځای کې ښکاره کوي، بارز کوي او د درنښت وړ هم ګرځوي. اتم، د ښو اړیکو او روابطو جوړولو لپاره مو خپل مهارتونه لا ډېر قوي او پراخ کړئ. له هر چا سره ښې او مثبتې اړیکې څومره مو چې وسه وي پیاوړې کړئ. هیڅ چا ته د بدبینۍ نیت مه لرئ. ټول مختلف او آزاد انسانان دي، مختلف کرکټرونه لري، مختلف خویونه او عادات لري، د مختلفو ژبو ویونکي دي. تاسو له هر چا سره د هغوی د کرکټر په اندازې باندې تعامل ولرئ. هیڅ چا سپکه مه غواړئ، د هیڅ چا بد مه غواړئ. تل مثبت فکر وکړئ، تل سپین اوسئ، تل صادقه اوسئ. هیڅ چا ته په زړه کې بد څه مه راوړئ، ځکه د هغې
تاوان تاسو ته رسیږي یو خو به اړیکې له لاسه ورکړئ او بل به هیڅوک تاسو ته رانسي ستاسې چاپېریال ته به رانسي خو که چېرته ښو اړیکو مهارت مو زده کړ هر چا ته مو په خپل کچه احترام وکړ سپین وی پاک زړي وی نو هر څوک به غواړي تاسو سره اړیکه ونیسي تاسو باندې به باور کوي او تاسو به ورته امانتدار یو څوک ښکارئ